السلام علیکم مینوالو، امید لرم چې په صحت وروغه او کوله ژوند بتیا راوي. نن زموږ د ویډیو ډیر خوله ټاپک او ما کې احترام. د مور احترام په موږ باندې فرض دی. دا کتب قران کې وګوري او په حدیث کې وګوري، په دې مختلف احادیث هم راغلي دي او آیاتونه په قران هم شته. په دې باندې دلیل دی چې د مور او د پلار احترام پته انسان باندې او فرض دی. زه به وړو کې شان ستوري سره شیر کوم او هغه ډیره انټرست ستوري ده او تاسو لپاره هغه یو میسج هم دی. وقاص نومیو او هغه په خپل ژوندۍ کې ډیر کامیاب شو، حتی د دې پورې چې هغه کور مو واغستو او هغه بنگلم جوړ کړان لا خپل گاډي مو ته ولاړو او بیا یې سوخ پس واده وکړو. چې واده وکړو د خزه ایجوکیټډ وا او مور چې کوم وا دا بے تعلیم وا انفړه وا. زیاده تاسو نه چې کړه یو مشر خزه هغه وا په پخوانی نو هغه په وسنۍ زمانه کې هغه تعلیم نه کړي نو هغه د سیغت شوی نو هغه د ستوري وا چې د خزي یو ورځ د سې دی دوه په دې کور کې وخت ورو پر کور کې هر څنګه وخت راځي نو دی چې ټایم دی ردو نو د خزه چې کومه د انګورې جوه دا په دې شرمیده چې زما د خواخې دا انفړه ده نو دی خاون ته وی یو ورځ چې ما له بل کورو غوړو په دې شرمېګم چې زما نه سوک ته پوسو کې چې ستا خزه د خواخې چې ده د دې تعلیم شته یا نشته دا خره کو اسې ځان یو غا دغه جوړ کړی سو جوړ کړی زه به تعلیم یم یا دایم یم په لایف کې ارسنګ وخت راځي هغه مقابله کې په دې بت نه شرمېږي. الله پاک تقسیم دې تقدیر دې چاره څنګه ور کړی چاره څنګه چاره علم ور کړی چاره نه ور کړی چاره مال ور کړی چاره نه ور کړی نو هغه خزي دې خاون ته وي چې مال بل کور او زه ستاسو مور سره وخت نشم تیرولی زمانه چې کله څوک ته پوسو کې زوت پیوم چې زما خواخې به تعلیم ولا او هغه ما ته ته تعلیم پتی تا خواخې څنګه دسی دا نو دی وخت ردو دی ورځ د سلو کو دی خاونتی مال بیل کو رو غراغي وي سيد ډېر مجبور کو اغه نه من له مجبور کو بیا د خاون چې کومو دا سوچ کوي چې زبې مور ته څنګه يم مور څنګه قائل کم دی خبره چې زبیل کور او د سیستم ځان جوړوم جستانه بیل شما نش وکوله. بیا ورځ دا ودا سوچ کو بیا اخی دا جوړ کو چې راله د مور یو کمرې ته ورن وته او مور دې دا تاسو مګو چې بچون څنګه را دي نور کې دا تاسو نو کړي په دغه ټایم دې دا تاسو کو چې بچو ته څنګه زما کمرې ته را دي بیا تاسو نور کز دا تاسو کو دې بچو ته دا وی چې مور زما دومره وس کیږي چې زستا هر حق چې په ما باندې ده دا ادا کولې شم او زستانه بیرېګم. مور ته دومره په جواب کې واپس یو شارټ جواب ورکو چې زما اوستا به حساب کو هغه ته چې حساب کې کو ارسه کې زتا ارسه حق ادا کولې شم ما شوم وای نه وره د وسه پوره چې تا ما سره کم خکړي دا زتا پوره کولې شم او سړی دا ټیک د خو سوچ کو کا دې بچی ته دې سی وی دا بچی چې لاړې ودا شو چې سوچ کو دا ودا شو د مور لاړې د بو یو جګ راواغست او هغه ډک کو او به په کې راواغستې او دا بچی یو روم کې ودا دی ولاړ دی بیټ کې ودا سی ورواړه ودی چې ورواړه ولې هغه بسترم لم د شو او غزوی ته انداره و شو را پاسې دوه خو را پاسې دوه مور ته په بد حال لازم سبا نن سبا دا روټین دی چې د مور پلار خیر څوک نه ساتي کاغذوی د کاغذ لور ده نو مور را د بچی چې را پاسې دوه مور ته دا تاسو چلو کو زما دي خوب خراب کو دا واغه دا مور دغه یو مثال ورکو مور ته وای چې تا ته مې زما سره حساب پاتې دي دا پتا مان او بد رښتې پاکي او بد سره مته بیل لون کو تر را پاسې دي خو تا ته زه لون نشته وځته ته په زیودې د خبر د تاثیر ما موجودن کو د سې وخه ته وړو کې وي تا ما ته پکړ کې کړ کې د ښان لون کو او پیشاب وغیرہ تا ما ته کړ بل مازه کو او ما به تا غزي ز په خپل وړو ته به وړو کې او ما به ته دی پاک زی تکړه چې په کمز کې به ته خوشاله وي دا خو صرف زما اورنې پوینټو ما ستا حساب لا پاتې دي د بچي سوچ کو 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 دغه سي بیا یې سوچ کو ځان سره مورې ولې کرا حیران شو ډیر زیات او ودا شو او دای په سره د سره کړ چې کله سبا را پاسې دو خزیره سي شهر اور د غټ ټایم مطابق هغه خوشاله کړه به ته ته پوسو وو چې ته ستا مور شته هغه وی چې او شته دا چا سره اوسېږي او ته نه جی به ته پوس کې تا خو زما ورونه دی په کور کې دا غو سره پاتې کیږي هغه خپل هغه کور سیستم دی هغه هم منیجمنت ته روان دی ژوند تیری او ته چې صحیح ده د سیستم بو ګزوبه یو کور واخلم او ستا مور وزدل تر شپ کم زما سره پاتې کیږي زمو په کور کې وي ستارو بزان دی چې دا چرته کې دین شي مور چرته بیره دی شي د خپل بچونه هغه ته چې تو څنګه زما نه خپل مور بیره بس چې دا خبره وته وکړه هغه خزه په دی باندې قائل نشوا بیا ته د مور سره چې کله مخامخ شو مور ته دومره ویج بچو زما د ارمان مو چې زه به خپل بچی سره ژوند تیروم خو ته نن سبا زما نه خپای د خزه منه زمانه منی زمانه خپای خیر دی ما په دې کور کې یو سایت ته یو روم راکړه د خپل کور شاته زو بای کو سیګم خو مال نه مبیلوا بچو ته چې نه زما مورې هغه میسج یو سره پر کړو په هغه باندې هغه هغه سمخه ته ودرېدل نو زما د ویډیو میسج هم داو بیا هغه نه روسته
هغه خپل جون تیر او مور یو چې ما ون په جون کې چته نومره خپل وخت نه راغلی کوم چې ما نن تیری هغه سوال جو چې کله هغه خپل مور سره احتساب او اگر سوش مور قدر وته وشو نو ویډیو مې سجم داو چې تاسو په خپل کور کې د مور پلار خیال وساتئ نن سبا تاسو نه پلار ته هر سره جواب ګرځي مور ته ورګرځي زمونږ د کور ماحول ډیر ګډوډ شوی هر سړی نن سبا دا شی کوي هوپ چې تاسو زما په ویډیو مې سجم پوه شوی پر ډیر بم سپارم اجازه درنه غواړم د الله په امان.